یو عاجز او یو فقیر ملای مړکو ستاسو غم باندې زهیر ملای مړکو د قرآن او د تفسیر ملای مړکو پښتنو مفتی شاکر ملای مړکو ما ته په عشق د سربازۍ چلونه مزده کوه پروانه ما ته په عشق د سربازۍ چلونه مزده کوه ما د ازغو په غیږ کې خوب لکه ګلاب کړی دی ما ته په عشق د سربازۍ چلونه مزده کوه ما د ازغو په غیږ کې خوب لکه ګلاب کړی دی زما سندرو چې راویښ نه کړو راویښ به نه شي په سره پښتو مې ورته غږ د انقلاب کړی دی زما سندرو چې راویښ نه کړو راویښ به نه شي په سره پښتو مې ورته غږ د انقلاب کړی دی مشره د دې نه زوروره مینه څه ته وایي موږ په لکها خلکو کې یو ستا انتخاب کړی دی څو شعرونه به نور ویم چې مننه مشره د دې نه زوروره مینه څه ته وایي موږ په لکها خلکو کې یو ستا انتخاب کړی دی ستا د څلور بالښه ډډې ته وي د خپو په سر مې خوارو لس ناستی دې د خپل واک او خپل اختیار نه وایي چې د هر کور مخکې ګلس ناستی دا د ښکلو د دستور خبرې کیږي په مین پسې ضرور خبرې کیږي زه هم زر د خپل پښتین حواله ورکم چې د علم او شعور خبرې کیږي منصور صاحب ستا د سترګو په مستۍ خبرې وشوې اوس زما په ننګ غرور خبرې کیږي د ملا او د ساقي مناظره ده په کجوره او انګور خبرې کیږي د کویلې کان پې پرېوتی دی او مړ دی د شنګلې په یو مزدور خبرې کیږي د پښتون وطن په هر کلي او ښار کې د شاهد او د منظور خبرې کیږي ډېره مننه ناصب یو غزل به ووایم چې تا د مینې قصه نه پېژنده که ما د مینې قصه نه پېژنده موږ ورته ځان زرې زرې کړو مګر دنیا د مینې قصه نه پېژنده خود به یې نفرت په خامخا وطن ړنګوو چې چا د مینې قصه نه پېژنده خود له بمبره به یې شر خورېدو ملا د مینې قصه نه پېژنده خود له بمبره به یې شر خورېدو ملا د مینې قصه نه پېژنده هغې بلا ته چې بلا نه ومه بلا د مینې قصه نه پېژنده ستا د بدن خوشبو یې عامه کړله هوا د مینې قصه نه پېژنده ستا د بدن خوشبو یې عامه کړله هوا د مینې قصه نه پېژنده ځکه باغي شومه باغي شاهده باچا د مینې قصه نه پېژنده او نور صدر صاحب نور شعرونه ووایم د دې قام سره به څه کېږي خدایه د دې قام سره به څه کېږي خدایه په دې فکر مې مازغه خپل ګړوبې کړل چې په دومره وسایلو کې نهر دی لاروی دی مسافر دی په سفر دی د قلم او د کتاب سره یې جنګ دی د نغمې او د رباب سره یې جنګ دی اتفاق او اتحاد سره یې ورانه په یو بل د اعتماد سره یې ورانه دی سچل وینو ته وږي تږي ناست دي د یو بل وینو ته وږي تږي ناست دي خپل قامي دشمن یې نه دی پېژندلی ازلي دشمن یې نه دی پېژندلی مشران هم په سل ځایه تقسیم دي کشران هم په سل ځایه تقسیم دي ملایان هم په سل ځایه تقسیم دي عوامیان هم په سل ځایه تقسیم دي مرشدان هم په سل ځایه تقسیم دي موریدان هم په سل ځایه تقسیم دي لیکوالان هم په سل ځایه تقسیم دي شاعران هم په سل ځایه تقسیم دي د تپوس او د پوښتنې هیڅوک نشته حق شته خو د غوښتنې هیڅوک نشته پارلیمان ته مو غواګانې دي لېږلي د چوکرو او د کلو بوتاوي خوري دا لا پارلیمان ته مو غواګانې دي لېږلي د چوکرو او د کلو ګوتاوې خوري دا لا څنګه پښتانه مسلمانان دي د وطن په بربادیو کې پیسې خوري د وطن په بربادۍ یې څه کار نشته په پښتو او خاموالۍ یې څه کار نشته د جیبو د ډکولو چل زده دی د دولت د جوړولو چل زده دی د ضمیر د خرڅولو چل زده دی بل د سر د ټیټولو چل زده دی د سپین غر د سپینې واورې سوداګر دي د وطن د خړې خاورې سوداګر دي د سپین غر د سپینې واورې سوداګر دي د وطن د خړې خاورې سوداګر دي د وطن د خړې خاورې سوداګر دي د خبرې او د سر سړي دي وجني په لښکر کې سر لښکر سړي دي وجني یو عاجز او یو فقیر ملا یې مړ کو ستاسو غم باندې زهیر ملا یې مړ کو د قرآن او د تفسیر ملا یې مړ کو پښتنو مفتی شاکر ملا یې مړ کو
یو عاجز او یو فقیر ملای مړکو ستاسو غم باندې زهیر ملای مړکو د قرآن او د تفسیر ملای مړکو پښتنو مفتی شاکر ملای مړکو ستا ایوب د اشاړي ته هم خطره ده ای سړو دغې سړي ته هم خطره ده ستا ایوب د اشاړي ته هم خطره ده ای سړو دغې سړي ته هم خطره ده ستا د خان قصه عمرانه راته ښکاري د عمران قصه عمرانه راته ښکاري په صمد عجیب و نیم سوه پرچې دي کوکي خیل ملک نصیر هم زنداني دی د منظور د مرګ خبرې دي روانې غیرتي علي وزیر هم زنداني دی په لمبه لمبه حالاتو کې غږیږي هسې نه چې شي شهید را سره غم دی بیا به څوک دا د بلبلو ژبه وایي د باغي باغي شاهد را سره غم دی ډېره زیاته مننه